گران مینوالو السلام علیکم د 2023 د کامیاب ترین خو بزنس والا فلمونو د ډایرکټر کمیو دی گران مینوالو نن به هغه ډایرکټر تاسو ته هایو چې کوم په 2023 کې فلمونه جوړ کړل خو بزنس یې وکړ خو ګټه تر لاسه کړه خلکو ډیر زیات خوښ هم کو گران مینوالو نن به په دکا 2023 فلمونو باندې کم چې نوی دی کم چې زاړه دی په هغې به تاسو سره تبصره کوو په 2023 کې چې کم فلمونه راغلي دي او کم ډایرکټرانو فلمونه جوړ کړي دي ډېر محنت په ډېرې خوارۍ باندې نو د لومبي ډایرکټر نوم دی هدایتکار ارشد خان چې بهترین ډایرکټر د بهترین فلمونه جوړ کړل اوس خو مې زړګی شوې او شینشاه باچا چې یو په ورکوټې اختر باندې جوړ شو بل په غټ اختر باندې جوړ شو او دې فلمونو په خیبر بازار کې یو دوم بچاو کو خلکو خاص کر شاید خان په دغه فلم کې په خر رول کې خلکو ډېر زیات خوښ کو او خلکو ډېر زیات دغه فلمونه خوم په ډېر ښه شان سره ښه رش سره دا فلمونه وکتل د دویم ډایرکټر نوم دی هدایتکار شاهد عثمان چې هغه خوم د ارشد خان سره په مقابله کې فلم جوړ کړی و تصرف زمای چې په هغې کې فلم سټار ارباز خان او فلم سټار جهانگیر خان جانی سولو ویلن سولو هیرو باندې فلم جوړ شوی په مقابله کې تصرف زما ای هغې ته په مقابله کې اوس خو مې زړګی شو دا دوه فلمونو په خیبر بازار کې یو دوم بچو کړی و خو بزنس کم یو وکړو اوس خو مې زړګی شوی چې هغې بالکل خلکو ومنله چې د خدمتکار ارشد خان فلم خو بزنس وکړو خو رش یې واغستو دغه شان که په غټه اختر باندې تاسو وګورئ نو خدمتکار ارشد خان خوم یو بل فلم جوړ کړی و شینشاه باچا او بل فلم ته په مقابله کې ولګو فلم سټار او اداکار ارباز خان ګران مینوالو بدماشي بدل نه پاتې کم هغه فلم ارباز خان خوم تیار کو او لګېدلی ورته په مقابله کې د ارشد خان فلم و شینشاه باچا شینشاه باچا دې په غټ اختر باندې خوم هغه بزنس وکړو خلکو هغه داسې خوښ کو څنګه چې په ورکوټي اختر باندې ته صرف زمای لګېدلی او اوس خو مې زړګی شي د ارشد خان لګېدلی و هغه شانتې سخته نه سخته مقابله وشوه او د ارشد خان فلم خوم ښه ډېر ښه بزنس او ښه رش یې واغستو نو دغه شانتې خدمتکار شاهد عثمان خوم یو بل نوی فلم روان کړی دی ملنګي دا به خوم یو دوم بچا وایي خلک پرې ډېر زیات خوښي خلق پر ډېر زیات راضي او دا فلم به ګوري ځکه چې فلم سټار شاهد خان په کې په ډېر اکشن رول کې را روان دي نو ګران مینوالو د 2023 په ټاپ ډایرکټر او په ټاپ فلمونو والا ډایرکټر چې دی هغه هدایتکار ارشد خان دی چې هغه هره پیره فلم جوړوي په ډېر سوچ سره جوړوي او بهترین نمونه ولګدي د هر ماحول سره ناشنا ناشنا نمونه ږدي نو اوس خو مې زړګی شوې او شینشاه باچا چې ډېر ښه فلمونه دي خلکو ډېر زیات خوښ کړل او د شاهد عثمان فلمونه خوم خلکو ډېر زیات خوښ کړل او د ارباز خان دا فلم چې دی دا خو اوور بجټ فلم و خو دې بیا هم ګزاره وکړه او خپل یې خوم وکړې او کیدی شي کیدی شي چې دې پیسې خوم ګټلې وي خو خاص کر کم کامیاب ترین ډایرکټر چې دی نو هغه د 2023 ارشد خان دی هر پیره کا فلمونه جوړیږي او کنه خو ارشد خان خامخا فلم جوړی د کامیابی او د ترقۍ نښه هم دا ده چې هدایتکار ارشد خان په هر کال باندې فلم هر اختر لپاره ورکوټي اختر لپاره او غټ اختر لپاره فلم جوړوي نو 2023 په ټاپ ډایرکټر خو بزنس والا فلمونو والا ډایرکټر ارشد خان دی ګران مینوالو په دې کې به شک نه وي سونه پرستاران چې دي پین چې دي هغه به د دې خبرې بالکل کاوه ډېره مننه ډېره شکریہ دغه زموږ موضوع تاسو سره شیر کړه اوس زموږ چینل سبسکرایب او زموږ اجازه تراکې الله پاک.